26 نمبر ته رالم او 26 نمبر کې بل ټیکټ مې راوغس په 50 روپے بل ټیکټ اوس په بل بس تخېجو تقریبا نیمه ګنټه بعد بل بس راځي دغه ته به انتظار کو او په 26 نمبر په دې سټېشن باندې به دا وخت اسلام آباد ایرپورټ ته راورسېدو فیض احمد فیض میټرو سټېشن دی د دې دا رنگ نیم سور دی او نیم ژیړ دی دغه سور بس لاړ دا سور بس چې دی دا الله الرحمن الرحیم عباس خان یوسفزی یم او دا وخت دا سلنه را کوښ شوم او روان یم نیغ په نیغ روان یم اسلام آباد انټرنیشنل ایئرپورټ ته اسلام آباد هوایی ډګر ته ځم او سله ځم اسلام آباد ایئرپورټ ته نو دا راته په لاره باندې ویم خو د دې ځای نه پس ځم اوسو سیکس روډ میټرو سټېشن چې کوم دی پینډای کې پینډای کې یم نو سیکس روډ میټرو سټېشن ته پځم دا هغه نه بعد بیا ځم په سیکس روډ میټرو سټېشن چې زوخې جمع نو فیض احمد فیض سټېشن باندې بزه کوزی کما دا هغه ځای نه بل ټیکټ رالو او بیا به د اسلام آباد ایئرپورټ چې کوم میټرو دا هغه جدا ده نو پای کې بیا کینو دا هغه باندې بیا ځو په سبزی منډای باندې او دغه شپه تیری کو نو بیا به ځو سیکس روډ 26 نمبر ته 26 نمبر کې بیا تا کې کوزی وو او 26 نمبر نه بیا گاډي چې دی هغه نیمه ګنټه بعد گاډي وځي د ایئرپورټ لپاره نیمه ګنټه بعد گاډي وځي بیا پای گاډي کې نو او ایئرپورټ ته بځو ایئرپورټ ته ولې ځو سره ځو دا په لاره باندې بیا خبرې کوو گپ شپ په لګو خو اسلام آباد ایئرپورټ ته میټرو ځي دا یو ډېر ښه خبره ده ډېر اسانتیا ده بده بس میټرو کې کینا و ایئرپورټ ته بځي دا هم ده شاباش شریف کارنامو کې یو کارنامه را چې هغه دې کتاب وکړه د دې نه علاوه په میټرو سټېشن کې ویډیو الاؤډ نه ده نو زه به کوشش کوم د اخلاقیاتو په دایره کې دننه پاتې شم او ویډیو ونه کړم خو بیا هم کوشش کوم چې څومره پورې پاسیبل وي او کولی کېږي د هغې پورې به زه ویډیو کوم ستاسو سره به شریک کوم او تاسو زما ویډیو زما ولاګ ګورئ او خوندونه واخلئ دېرش روپۍ دغسې کور کوي او په دې باندې به اوس مونږ ځو په دې ټیکټ باندې به مخې ته وګوره به خېژو اوس او بیا به ځو سټېشن فیض احمد فیض میټرو سټېشن دی د دې دا رنگ نیم سور دی او نیم ژیړ دی دغه سور بس لاړ دا سور بس چې دی دا په دې ښار کې پینډای اسلام آباد کې چلیږي او دا ژیړ کلر چې کوم دی نو دا بیا ځي ایئرپورټ ته نو دې ټیکټ جدا دی دې ټیکټ هم رالو ما هیته دا جدا بسونه دي او دا سره جدا دي دا فیض احمد فیض سټېشن دی پدې کې دا یو بس نه را کوښو نو بس روان یم مخې ته بل چې کم دی نو بل ټیکټ را لمه چې دې ژیړ بس ته وخېږم هم د ژیړ بس ته به ځو اوسو دغه ټیکټ پر رالو او مخې ته به ګرځو به ځو به دغسې نو ټیکټ را لمه بیا تاسو سره شریک کړم دغه خپل لاله خپل کینو اوسه دا مال راکو دا وس جدا ټیکټ ته لمبه چې وغه سیکو او وسه کم دی دا دغه دی دا کاغذ را لکو په دې کاغذ باندې بجومه هیدا 26 نمبر ته بجو په 26 نمبر نه بعد ته بیا هغه زما بیا جوړ رپورټ ته ځای دا وخت میټرو سټېشن کې ما او دا بس انتظار کوم دا بس په انتظار کې ما دا غره سره ټیکټ دی نو ګورو چې بس پارسو مټم کې راځي او بیا به تخېجو
انتظار بكو بستا ما غتب. نمبر ترا لما 26 نمبر کی بل ٹکٹ میرا واس پہ 50 روپے بل ٹکٹ واس پہ بل بس تخی جو تقریبا نیم گھنٹہ بعد بل بس راضی تاگی تب انتظار کو اپ 26 نمبر پہ دی سٹیشن باندھ با منگناس نما خوی کی دی چیز تھا بار تو پکی ہوتی تھی ایئرپورٹ پہ شان بس ٹے کی ہونا سٹیشن کی بدلنا ساری ہوتا نو بیا بزو ایئرپورٹ تا دغه بس راغی دې ته زه کوشش کوم چې شاته وخېږم او د ټولو باندې لاسټ سیټ باندې کینو بیک بینچر خو زه په کلاس کې مو په دې بس کې هم زه بیک بینچر یم هم زه سیده ایئرپورټ ته دا په نور بسونه هم ولاړ دي اسلام آباد ایئرپورٹ ترا ورسیدو اسلام آباد ہوائی ڈگر باندھی منگیو تجیز ہے نا وہ زما ہی تزما نو ہرالا مدلتا یو عدلتا حسین سر زما کمبل لے اور نور سا سامان میں ہو سرا هغه ایئرپورټ ته راتلو نو زه بس رالم چې خپل سامان تې والم نو هم دغې له ایئرپورټ ته رالم اوس په ایئرپورټ کې یم ایئرپورټ کې دننه یم دا وخت زما اوس نور هم دننه زما دا کوم دی دا پارکینګ ایریا ده داسې هم ګرځو دننه ایئرپورټ دا خلک چې کوم دی څوک واپس راغلی څوک ځي نور هم دننه ځو دغه خلک ولاړ دی چېرته بیخي مین ایئرپورټ کې مو خلک انتظار کوي ڈاڑ دے شوق راجی دا ہو تا انتظار کری دا ایئرپورٹ نورم دل ترا لما دل تا سو خرما دے سر سبی سو ستی خرما گورا ما سترا لما لگ دیر سو خرما کې شو هم یو تاسو حسین وای چې 17 نمبر پارکینګ تراش نو سم ده چې 17 نمبر پارکینګ کم دی نو ګورم چې دا پارکینګ ګورم ته پوس کوم چې کړټه ولا چې پارکینګ کم ځای دی او بیا به زو پارکینګ ته پارکینګ لیکلې ده خو نمبر خو سره نشته کم نمبر پارکینګ دی روانگی ڈپارٹمنٹ کار پارکنگ تب برے زبا برا خیجما
دې باندې چې مره وخی جمع بیا با ګورما چې پارکینګ کم کړم پورت بار ایریا دا نو کثرت وی چې بار ته ځنو مخه مخ 17 نمبر پارکینګ دې 16 15 15 پارکینګ وکس پارکینګ ته ځما دا 16 پارکینګ بس دا پارکینګونه دي دا نمبر دې کلی دي اوس خو اسانه دا اوس په ماته زرمه لاوشي او دا ایرپورټ کیوما نو تاسو سنسر مه لاوشو ما کاغذونه مو سره وو کمبل مو سره وو کمبل می تیرا واغست او زما اوس واپس هاستل ته ډیر زیات ساړو او صدر را سره وو کمبل می نو دا کمبل را له کورنر اولې کو او یو کاغذ دوه می وو هغه می تیرا واغست س چې وب می هم وکړې ایرپورټ کې وګیو ما او دغه ځای نه واپس رواني او مترو ته او زما واپس خپل ځای ته نو دغه ځای نه اسلام آباد هوائي ډګر نه اسلام آباد انټرنیشنل ایئرپورټ نه خپل ولاګ ان ته پای رسوم ته پای تیګو تک دمه او ولاګ کې ملایو د الله پامان.